الله الرحمن الرحیم. ملګری دا ځنه لیسټونه دي دا د سره شیر کاو لکه وزیر اعظم صاحب چې ټیم هغه کړو میسج کړو 99 والا ایو لیسټ جاری شو دا پاسه دا ټول د غریبول حال کې زه واتس اپ ته پی ډی اف فایل ماته سند کړه دا او هر ته بیا وې ته سند ک هغه شی ټول د غریبول حال کې و چې سامرا تو سه زر کې دایشي تو سه دا پیسې چې تیمې دي 5000 روپیې دي دا خپل پیسې وصول کیے تیم سے وصلائی ہے ایلیمنٹری کالج پکا بچک غوری والا لکبانا مخش ایلیمنٹری کالج دا پیٹ شو دا پیسے وخلی ہے تو سے پیسے دا زر نظر وخلی ہے دا پیسے تو سے نہ واپس کے دا یاشی بے بیا تو سے دا پیسے نہ ملاوے دی تو سے لوٹ سی دا پیسے وصول کیے 5000 روپیے دی آدھے کا کسون نوستی میسج وہ اس کو رکھیے یا دلیل سے اتوی جدا مول نوم دا تسرانگے اس کو رکھائیے بس آوے ڈائریکٹ تو سے تاخپل پیسے 5000 روپیے تو سے تا واپس کی ایلیمنٹری کالج پکا بچک غوری والا ایک ریتا زونینا ارہ صحیح ہے کہ دلیل سے نومینا چیک کیے بے پاستا ورسی ہے سالا بلا سے زونینا ماؤس تری کہی ہے کہ چاولا پیسے شوئی آٹول زونینا ارہ صحیح ہے والسلام.